أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. صدق الله العظيم. سورة یاسین دویشتما سپارہ اتلسم آیات. دے آیاتن کی دیو خار دیو علاقی حال اللہ پاک ذکر کرے دے. پدغ علاقہ کے دخار آخری دروازے سرا یو سڑے اسیدہ چاغد اخپلو فرضی خدایانو عبادت کو او داغین بے دعاگان غستے. دا سڑی بیمارو جزام مرض پہ لگے دلو. جزام دا سرمنی و بیماری دا اویا کالا خپل خدایانو تے آواز کردی چی زما دا بیماری خکے. اویا کالا کی خشوی نو. دا عیسیٰ علیہ السلام قاصدان دغ خار ترالل او اتفاقاً دق دروازہ باندھ داخل شو پا کم زے کے چی دا مریض سڑیو. اولی دا دسرا ملاقات پوشو. دا عیسیٰ علیہ السلام دا قاصدان دے سڑی لورلل او دے دا بت پرستینا منکا او دا اللہ دا عبادت دعوتی ورکا. دے سڑی و طویل ویتاسو دا خپل دعوی دا پارا سدلیل لرے سعلامہ دا سرشتہ چتاسو پا حقائے اغوی ویل او نو دے سڑیوتے زد جزام مریضی ما زما بیماری تاسو جوڑو لیشے. نو دا عیسیٰ علیہ السلام دا قاصدان ورطوئی منگ با دا خپل رب نا سوال کو او زمانگ رب با زمانگ دعا قبلائی تبا جوڑے گے انشاءاللہ. دا سڑے و تو عجیب خبر دا اویا کالا ما دا خپل خدایانو نسوال که حس پیدا ندشوی نستاسو رب پا یو رس کی ما سنگ با جوڑی. دا قاصدانو غطای زمانگ رب پا ہر چیز بانے قادر دی او تچی چاہتا خدایان وے دا دوی حیث حقیقت نشتا. نہ چاہتا نفع رسولی شی نہ نقصان.
دا بوډا سړی و ده چې دا خبره واورېدله نو ایمان یې راوړه او دغې بزرګانو ورته دعا وکړله او په دقه ورځ الله جوړ کړ د بیمارۍ اثر پاتې نه شو چې کله دې جوړ شو د ایمان نورم مضبوط شو او د دغه وخت نه پسې وعده وکړله چې څومره ګټه کوم نیمه د الله په لار کې وی او نیمه په ځان لګوم دې نه پس د عیسی علیه السلام دا قاصدان دې ښار ته داخل شو او عام خلکو ته د ایمان دعوت یې ورکړ اوس د دغې علاقې خلک هغوی باندې دا خبره ډېره ناشنا ولګېده چې ښه یو خدای ته به دا خلک راغلي یو الله طرف ته بله نه ورکوي یو الله هر څه کوي دا خبره ناشنا ولګېدله او دوی د پیغمبرانو سره یا د عیسی علیه السلام د قاصدانو سره بد سلوک شروع کړ اوس دغه بزرګ ته پته ولګېدله چې هغه نیکان بزرګان چې د هغوی په لاس باندې ما ایمان راوړی دی او زه الله جوړ کړی یم نو د کلي خلک د هغوی خلاف دي او شاید چې حمله پې وکړي او دې بزرګانو ته تکلیف او نقصان ورسوي نو دا سړی د خپل ځای نه راووته په منډه منډه راغی ده د خپل ایمان اعلان هم وکړ نو ټول قوم د ده هم دشمنان شو او بیا په شریکه د قوم په ده په لتو په سکونو شروع وکړله او ډېر په بې دردۍ باندې دا سړی شهید یې کړ بعضې روایاتو کې دي چې په کاڼو یې وویشته او په کاڼو کې ټسه وویسته وی چې ډېر یې په کاڼو وویشته په لتو په سکونو باندې وی دغه وخت کې هم ده دعا کوله رب اهدي قومي ربه زما دې قوم ته هدایت وکړي بعض روایاتو کې راځي چې د عیسی علیه السلام هغه قاصدان هم شهیدان کړل د قوم د عیسی علیه السلام قاصدان هغه هم شهید کړل خو په صحیح روایاتو کې دا خبره نشته چې هغوی هم شهیدان شو ظاهره دا ده چې هغه قاصدان یې وجلي نه دي اول دو قاصدان راغلی وو چې قوم ونه منل نو دریم قاصد ورسره بیا رستو او هم راغی او د دې دوو تایید یې وکړ دا کم بیمار سړی چې د ایمان راوړی دی نو د ده حبیب نوم دی او د پلار نوم یې اسماعیل دی او پیشه د ده ترکاڼي وه حبیب نجار ورته وایي وی دوی چې ووهه هغه له الله مرګ د شهادت ورکړه او په دغه وخت کې هغه وی یا لیت قومی یعلمون کاش چې زما دې قوم ته پته لګېدلې وي بما غفر لی ربي زه خو رب وبخلمه وجعلني من المکرمین زه خو عزتمن کړمه لکه دې قوم ته مې پته ولګي چې زه عزتمندم شومه او زه هم بخلی شم شاید چې دا قوم ایمان راوړي
نو دا قوم سرا ہمدردی او خیر خواہی یو غس شیوے چے سڑی ملک اگر قوم سر دشمنی نے کہی کاش زما قوم تا پتہ لگے دلے زما حال و تمالیم شوے کہ پیغمبرانو باندے یا دا پیغمبر پا قاصدانو ما ایمان رغلو ما لکم عزت او اکرام ملو شو کم نعمتنا راتا ملو شو اللہ نے دویلم توفیق ورکی چی ایمان روڑی دا تمنا دے اظہار کو دے قوم اول دا پیغمبرانو یا دا پیغمبر دا قاصدانو خبر نو منلے او بیا پاغوی باندے قات راغلو او بیا دا قات نرستو دے قاصدانو تے تاسو سپیرے تیرالے قات را باندے راغلے قاصدان کہ بزرگان خلق دی اغیتے اس پیرے اغیوتے من خس پیرے نیو طائرکم معکم ستاسو بدفالی اس پیرتو خود تاسو سردے لیکن ستاسو عمل دا شریعت نا مخالف دنو کدا اس پیروالے یا دا قات راغل دا ستاس رخپل بل عمل دا وجہ ندے آئین ذکرتم کچرے تاسو سوچ کرے وے منگس تاسو سو نقصان مدے کرے تاسو تا فیض رسول قوارو بل انتم قوم مسرفون تاسو دا حدنا تجاوز کون کیے نو پا ہمدردے باندے قوم سر خبرے کئی ستغس پورے و سرنوی بل بزرگ بیمار چی خشوی دے حبیب نجار غم دے قوم خیر خواہی غواری رب بہد قومی رب زمان قوم تا ہدایت کی دا پیغمبران و قاصدان اور نیکان خلق اغید قوم دا خیر خواہی جذبہ لری اور دا دوی دا خبر چی قرآن کی ذکر کی گی نو دا مبلغین دا پارا تعلیم دے چی تبلیغ کے نو دا شوکا لکا پیغمبرانو چی کرے دے تبلیغ چی کے نو دا شوکا لکا پیغمبر قاصد چی کرے دے او چی کے نو دا حبیب نجار غندے ہوکا خلق بدوئی تا کئی او تب او تا دعا کے داسے نا چھے سوکتا تستغ خبروں کے تم و تا پتن ویرا میدان تا شد چھے پتہ نہیں لگی داسے بنا کے پتے زور اور کیا نور و سرا والے دا اخپل مرگری بندن اخواشی ستا دعوت اور ستا تبلیغ دا با بے اثر شی دا سے بنا کے کہ تقریر کے اوستا پا تقریر کے غصوی پا آواز کرے معلومی گی چی دیکھو چا سر جگڑا کئی پچا باندوا پلا غصہ سڑے نا کہ تو بیان کے او پا بیان کے ڈائریکٹ پچا باندے اعتراضات کے دا چا بے عزتی کے دا چا نوم اغلی دا چا کردار بانے دا سے اعتراض کے کہ اگر قوم تا شرمے دا تنا دا دین خدمت کے اور دا نتنا قوم خدمت کے مخالف بانے خپل فکرے اور خپل غصے دا پہ مچ اسپان کوا زان پاک اور زان اوچت اور بل سپک دا سے مکوا پریبا نے ہر سو پوئیگی کہ ستا بیان بے اثر دے ستا پا بیان کے حس اثر نشتا
نہ پہ ثواب کیگی اور نہ پہ قوم پسم لار راضی، نہ پہ تا نہ خدای رضا کیگی، نہ دا خدای رسول رضا کیگی، اور نہ قوم ستا پر وعظ اور نصیحت پر تقریر راہ راست راضی۔ ہاں البتہ یو سو خوشاتر چاگی تا نیغ نیغ کئی اوچتائی و پا جذبہ کی دراولی لکسات لبلاغی دا سرا ہاں ہو خوشحالی بوشی و تقریر دے بے اثر دے دا پیغمبرانو کردار تو گورا وعظ و نصیحت دغا شکوا۔ قالوا انا تطیرنا بکم، اویل دے قوم دے قاصدان تویل انا تطیرنا بکم، بے شک من بدفالی نیسو پتاسو باندے چتاسو راگ لے اور زمن زڑے عقیدے چیڑے تستاسو پوجہ باندے پر من قات راگ لے انا تطیرنا بکم، بے شک من بدفالی نیسو پتاسو لئن لم تنتہو، کچر تاسو دا دے اخپلو خبرو نمن نشے دا نوی وعظ و نصیحت چرا تکوے کدا دے نمن نشلے لنرجمنکم نخام خواب منگا تاسو سنگسار کو ولیمسنکم منا عذاب علیم، او خام خواب ارسیگی تاسو تا مننا زمن دا طرفنا عذاب علیم، دردناک عذاب زمن دا لا سبا سخت سزا لتا ملوشی۔ قالوا طائرکم معکم، ندے قاصدان ورطویل طائرکم معکم، ستاسو نا مبارکی او بدفالی معکم لتاسو سررا، یعنی ستاسو دا عمل فوجباندے شامت اعمال ستاسو دا بد عمل لوجنا قاد دربان راغل لے کفر و دا تکذیب پا وجہ عذاب راغل لے۔ کچر حقم قبول کرے وے صداقتم قبول کرے وے دا اختلاف دا جنگ جگڑے بنوی، دا سپیرتوب اور دا سپیرتوب اسباب بنوی۔ بل انتم قوم مسرفون، قالوا طائرکم معکم، اویل دے قاصدانو بدفالستاسو لتاسو سردا این ذکرتم، کچر تاسو نصیحت قبول کروی، این ذکرتم تاسو تا نصیحت در کولی شنو کتاسو قبول کروی تو خباوا۔ بل انتم قوم مسرفون، بلکہ تاسو یو قوم اسراف کو ان کیے دا حد نہ تجاوز کو ان کیے۔ وجاء من اقصى المدینة رجل یسعى، دخار دا بر طرف میں یو سڑے راغے، وجاء اوراغ من اقصى المدینة دخار دا بر طرفنا، جدا قاصدان خار تا اول لال کم دروازہ باندے او حبیب نجار و سر ملوشو، دا اغ دینگا حبیب نجار راغے، وجاء من اقصى المدینة راغ دخار دا لیل طرفنا رجل یو سڑے یسعى را منڈے وحلے، قال یا قوم اتبعوا المرسلین، اویل دو اے زما قوما اتبعوا المرسلین، ندیر آلے گل شوی قاصدان و تابداریو کے اتبعوا من لا يسألكم اجرا، دا قاصدان لتاسو نسو اجرت و بدل نغواری، اتبعوا من
تابداریو کے دا اغچا لا یسألکم اجرا کہ تاسونا اجرت نغواری پدے دعوت و تبلیغ باندے لتاسونا سمزدوری اجرت نغواری وهم محتدون اوغی پنیغ لار و پا ہدایت باندی دی لار دا ہدایت باندی دی تانا اجرت نغواری رضی تابداریو کے اول تابداری نکوے وما لي لا أعبد الذي فطرني وما لي سشویلی پما باندے لا اعبدو چیز دی عبادت او بندگی نکوم الذي دا اغذات فطرنی چیزے پیدا کرے ما فطرنی چیزے پیدا کرے ما پما سشویلی کم اللہ چی پیدا کرما او زداغی اللہ عبادت او نکوما دا دے قوم توئی پتا سشی ویلی کہ کم اللہ تا پیدا کرلے تا دا اللہ عبادت ولی نکے طرز بدل کر بلتا نوی چھ پتا سشی وی وی پما سشی ویلی چھ دا اغذات عبادت نکوما چاچے پیدا کرے ما و الیہ ترجعون او دا اللہ تا بتا سو ٹول واپس کولی شے اللہ پیدا کرے خوشے پریخنے دنیا کی زندگی تیرکی پس دا مرگ ودق اللہ تمخا مخکے گی ستا دکڑو مطابق بتا سر فیصلہ کی گی ستا دا کردار مطابق بفیصلہ کی گی اتخذ من دونه آلہتاً آئیز انی سما من دونه بغیر دغ اللہ آلہتا نور معبودان پیدا کرے اللہ یما اللہ نہ غیر نور معبودان نہیں سما این یردن الرحمن بذر کچر ارادو کی پما باندے اغذات چنو میں رحمان دے بذر دا تکلیف رسولو لا تغنی عنی شفاعتهم دا دے باطل خدایانو شفاعت بمالا پکاوانشی یردن الرحمانو رحمان نوے اللہ کچر پما ارادو کی بذر دا تکلیف رسولو لا تغنی عنی شفاعتهم دا دے باطل خدایانو شفاعت با زما پکار رانشی شیئن حیث شی ولا ينقذون او نبا بدوی دا خدای دا عذاب خلاص کی انی اذن لفی ضلال مبین بے شک دا وقت کے بزا کارا پا گمراہے کی اما کہ دا غیر اللہ عبادت کما کارا گمراہ بشم انی آمنت بربکم فاسمعون بے شک ما ایمان روڑے دے بربکم ستاسو پر رب باندے اعلانیو کو بے پیو اللہ ایمان میں روڑے دے اور تاسو وورے گواش ہے انی آمنتو بے شک ما ایمان روڑے دے بربکم ستاسو پر رب باندے فاسمعون پسو رہتا سو قوم پر آباد نکل دیر پا بے رحمے باندے پا بے دردے باندے شہید کر دیکھو مرد دا شہادت میں لو شو او بل طرف تا فرشتو خوشخبری ورکلا وے دا جنت پا خوشحالوں کے داخل شا کم بندہ جدا اللہ پلار کی شہید شی دغ بندہ تدا روح برلال شی او دشنو مرغو پا ججورا کینی او پا جنت کے چکر لگئی او سریگی روحانی طور دا جنت میں وجات خوری
ارواحهم فی حواسر طیور خضر، حدیث مبارک کے راضی دلے شہیدان روحنا دشنو مرغو پا ججور کیوی. اور دلے کیفیت اللہ تا معلوم دے چلا سنگ مرغے دی اداغی ججوری سنگری پاگی کے کینی اور لجنت چکر لگئی. بلا تشبیح خبر کو لکه چې په هلیکاپټر کې کینی. داسې نه ویم چې هلیکاپټر والا خدای ورکوي، او نه د دې دی د دنیا او د جنت د شیدونو یو بل سره څه یو شانتیوالی شته، خو چې په دې هلیکاپټر کې بنده ناست وي داسې اوچت روالي لاندې ورته هر څه ښکاري، لکه عرفات میدان کې چې د عربو بادشاہ په هلیکاپټر کې ناست وي او په عرفات میدان د پاسه چکر لګي، لاندې چې خلک ګوري نو هغه ناست دی بره د قوم تماشا کوي، هغه د قوم تماشا کوي او لاندې د قوم ویني چې هغه د بادشاہ په هلیکاپټر کې ګرځي. په کوم ځای کې چکر لګول غواړي اوس خپل اختیار دی. نو د جنت ته مرغۍ لکه چې دا د هغه د هلیکاپټر دی او د شهیدانو دا روحونه پکې دی په دې جنت کې چې کم ځای باندې پرواز کول غواړي په هغه ځای ګرځي چې کوم ځای کوزېدل غواړي څه خوراک غواړي اجازت کې ورته شاهانه انداز دی. اوس پیغمبر علیه السلام به صحابه کرامو ته څه وایي چې هلیکاپټر هغوی ورته ته څه شی یادوي هلیکاپټر څه شی دی؟ نو موږ خلک اوس هم ورته هلیکاپټر وایي. نو پیغمبر علیہ السلام در قوم د پوهې لپاره فرمایي چې د دې روحونه د شنو مرغو په ججور کې د هغې کیفیت الله ته معلومه ده، د هغې تشبیه نشو ورکولی. ارواحهم فی حواسل طیور الخضر، د شنو مرغو په ججورو کې دي څنګه چې الله ته منظوره د هغسې یو سورلي وله ورکړې ده، دا نه دي که دې قید دي په دې ججوره کې، قید نه دي، یو اعزاز دی او چې کوم ځای د دوی خوښي هغه ځای ته ځي. او بیا په علیین مقام کې فانوس لګېدلی دی، هلته راشي قلار شي، د دنیا د غمونو نه په امن دي. وی روح د مؤمن تل د علیین په منارو وي ناز، تل د دنیا وي د جنت دارالامان ده. نو دا بزرگ شہید شو اور دا شہادت نہ پس ورته ویلی شو یہ جنت تا داخل شو. قیل ادخل الجنہ ویلی شدتا جنت تا داخل شو. قال یا لیت قومی یعلمون، ویل دے بزرگ یا لیت قومی کاش زما دا قوم یعلمون پوشوی بما غفر لی ربی پدے خبرت ماتا بخنک کردی در رب زما وجعلنی من المکرمین، حوضی صاحب کرامت گرد ولیما مال کرامت راکی و عزت را لراکا، پس مرگے والا کرامت ورکا عزت ورکا مکرمین عزت مند اکرما. دین پسو چی دے خلق دا بزرگ شہید کو اور پیغمبر قاصدان اگر اونمنل اللہ پا دوی باندے عذاب راوستا. وی جبرائیل علیہ السلام پی یو چغ والدا اور دا اغی چغ سرا در طول قوم ظلم اچودل او مرشو ختم شو. وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء، ومن ندی نازل کرے وما انزلنا من ندی نازل کرے على قومه دد پا قوم باندے من بعده ددن ورستو من جند سلخکر من السماء الى اسمان دی طرفا. وما كنا منزلین او نمنگ نازل ان کے دلخکر یو یو فرشتم کافی دا دا فرشتو لخکر تا
ضرورت نو یو فرشتہ رالا یو آوازی پکڑی دی ان کانت الا صیحتا واحدتا نودا مگر یو چغوا دا جبرائیل علیہ السلام یو چغوا فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ ناگانا دوی یخپخشو دا اور چی مرشی لکسات دیکھ تووی وچی لکسات تیر شی اگا ایرا یخپخشی وچی دا ایرم یخشونو دیتا خامدون وی دا سی یخپخشو چی تو پاکی ونا تو ایسا ان كانت الا صيحة واحدة نودا مگر یو چغو پدے قوم فإذا هم خامدون ناگانا دی یخپخشو یا حسرة على العباد ہے افسوس دے پابندیانو باندے ما یأتیہم من رسول الا كانوا به یستہزئون نظر آقل دیتا یو رسول ما یأتیہم من رسول دیتا نظر آقل یو پیغمبر الا کانو بھی یستہزئون مگر دوی ور پوری ٹوکی کری دی ہر پیغمبر چراغ لے قوم پوری ٹوکی خندہ کری دا علم یرو کم اہلکنا قبلهم من القرون آیا دی قتل ندی علم یرو آیا دی قتل ندی کم اہلکنا سومر من حلق کردی قبلهم ددین مخی من القرون دا جماعتنا سومر جماعتنا قومنا اللہ وی من حلق کردی موجودہ کفار مکہ دیتا نبوری انہم الیہ لا یرجعون دا قومنا چلی انہم الیہم لا یرجعون بے شک دوی دیتا واپس کی دی نشی دا قومنا چکم لالل واپس دنیا ترات لی نشی قومنا تلی دی نام و نشانی نشتری واپس رات لنکی ندی چچا سر قبریت ترو کی دا دا تبا شوی قومنا حالنا عبرت ولنا اخلے کفار مکہ توئی اگر قومنا لاؤ بیا نگی لاغلی وَإِن كُلٌّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ نشتر پدی کے سوکا جمیع لدینا محضرون چیزی پر جمع باندے منتا حاضر شی دی بباتا طول را جمع کریش و حاضر بشی نشتر پدی کے تے قوم تا قومون سے سمر دی دا طول اللہ وی دی با طول ما تیوزے حاضری گی یو پا حاضرے کے با پیش کی گی دا سی بنی چی سوک با پکے پاتی طول با حاضری گی اللہ تا با پیش کی گی دا سزانا بچ کے دل با پکینی واپس کے دل با پکینی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.